راغلو لو په نورستان ته راغلو شپه مو وکړه نیمه شپه مو وکړه مثلا سار منځ مو کوي بعد هغه چې مرو وخت بیا بي دسو بیا چې کله مثلا راځي زکه بچارانګو م همیش د د پر در باندې ژړم همیش ورتاسو وګوره بسم الله الرحمن الرحیم الله او نورستان ته راغلی موږ نو په خبر چې ژمی دی کله خبره چې ژمی دی موږ په خبر کې څو شپې کوي سرګم جوړ کی دا د طبیعت ښکلا ده او په تاسو هغه شایسته شایسته ونی دي او دا هغه شایسته شایسته نورستان دی موږ ملګری او دې وځای کې یاده بول جدائی د بل هجران دی خراب اورای په وزر روي شوینا جانان یو جهان منن جانان تا چې د زړه په کور کې ځای راکې د نن جانان یو جهان منن جانان تا چې سترګې بدر مرګ یادوم جانان انا د ځان سره دا فکر وکړم او زبر او زما سوزینو مونږ کې کوته بخپله واز بلارسم چې زه وګورم چې دې شستا پیغام ورسلم چې دې راځي ول خو په ملا بیا چې په ملا راځي سره زغ علیکم ګورو څنګه شایس په خیر جوړ راغ نورستان ته راځي سفر په یو ان شاء الله تعالی څنګه چیرزه ماځه څوبڅه سې تاسو څنګه اختر په خیر سو جوړ راغ خیر اوسه نورستان ته تللو ورته جام خپل ځان نورستان ته ځو اوسو وا اوسو ته شپه د خوای نه کې دا کوم ټر په تیرا باندې سیدای اره بارنو څنګه کار دی تا ته ما ټر چله سیدا کښې دی نه کې سفر پیل سو ملګرو نو دای چې لو راچو پر جانه دې خوا ته راځه څنګه راځه کې السلام علیکم ګورو ته مو ته شه بخیر سره دې بجارت زه چې خاطر دغه ډوډۍ مې خوړم نو مرګ دې نه وایم چې ستان ته راځم تورجانه السلام علیکم ګورم ټلیفون خو جوړ سو وراله خیرت دا غزمره غا ټلیفون دی هغه مثلاً جو خیر خو نو هرمن پرزول نو سپاره دا غیر وایم دا خیر کجبند ما دې وایو کوي پرغه دا به سره غواړو ای ما ما خو به دې نه لاسې دا غا خیر کې سید په وړاندې نه نه دغه سخرالو نو څور ته نه کابل سخرالو خبر سره لوځ نورستان ته ملګرو چې څنګه دا ورته کړه بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته هله د جوړ وسې خوشاله وسې وخت په خیر وي ګرڅه کې به یسته کوم وروره مینه پاتشو پروګرام را پېل ځله خیر تاسو دوا وکوي ان شاء الله تعالی د شپې سفر
شپیل نورستان زینی زینی زاین او شخصتا زاین در باید بینم کنداریان رو بینم آغم باقا صورت که سرد خلاص و کچیر مثلا معلومی دل تقریبا سو بجی دا ساعت میم پروتی مندیسم که شل کم البته تلس کم لس بجی دی دا افغانستان پا وقت بندی او پا تسو درویشتم دا جون دا یو گره بعد نو تلویشتم دا جون کیشه بس نو مجم عرکت کو لخیره موتر چنکی پول سو دک سو سرد خلاص و نو بالا بدا خیر سر زو با دعا که مو یاد ساتی ها؟ سیزا چل خود جه بکتون ما تو برای بدا خیر چل؟ دا میرا بانا دیوارا میخلا سال بدا پر نورستان که کو مقصد سنگر شد از این ملگورو ملگورو پروگرام دا پار سر تاکیب که بخش بکوی زبم نمو چرت سر رو خیرم شنا و تالا نیمش پاده لخیر سر او پات اسو اگه دچابر چمن دیمول کری دی باسر باندی رو خواه خواه چرا تو نکیم ولی پس افتاد کلا دوری دنم ولی دوری جاش نه داشتی وایه گاری پل او پل اوج باد بیزرگو داشت گارت بی داشت بی داخل نتوس پل پیج نیوتو گری پل زن او تو جان کا کود انو دا زند از ما یارانجی مرزو نورستان دارد شاید سی شاید دکی والا جی بده جی سامان هم کدالد شاید سی بنا فتویت ناستی با دکی که با چشتی؟ بنا فتویت ناستی شاید برو مرتا غی دریا کسی فت ناستی با نورم زیی دیو یه مو فتویت دکی اتسان انده اتسان انده که وی دا گردوی با پلوو پلو جی باد وی زرگو بسم الله الرحمن الرحیم ګرو په خیر اغلاس هله د جوړو سی خوشاله اوسی تقریبا د شپې 12 نیمې بجې دي یان داسې په کوم یو بچا ده دا یې موږ په اکو ته لو باندې روان یو دوه نه ډبرې د غرو سره شوي دی چې تاسو ما جوړ ته بوري مګر د غرو سره د ډبرې را شوي دی لږه او دا چې انټیکه خطرناک لار ده وبو شو لري خو دا ورو او دا سمچه که خطرناک لاره ده بس هم خوند که بی هم زور غواری او آقا دا چابر چامن دی اجغار بی بیقی بیریرزه که اجغار دا اقا دو بو خواهد دی دا اقا تطرین خواهد دی سلام علیکم الگور شای اسم خیر از خراره ده او چون دا قطع بر را شوی دلی ده او گورا نزج نکنم بلاسی تو بیر ایت مشکل نسته ایسان لا خود خیر سره شو ډرایور دی ورور په قرار قرار سره زو په اوتا دی ورسی ورور مشکل نشته خو احتیاط پکار دی ملګر کستا چې په یاد په خوانی وختو کې په تیر څو کلو مخ کې سر د اخلاص چې موږ بر دې لار باندې راغلی وو نو دلته هغه د چا پر چا باندې پلانګان و زمریان و دا شانه و تل دغه څخه څور ته وای د دغه روسه خیر و دا ماشاالله کاش کوم نه دل شپه د خیر د ورځ بس خوان کې دا خان چې خوان کوي او پاته سو د امیر در دې پر درته ول وس دې ته دغه کیسه کوم چې پر دې لار باندې څور ته وای زمریان و فرنګان و دا شان و دلته په دا زنګلو کې نه مالمیش دا خواه به اوش کارم و انو برمی ارتوه الاد دی دا سوا بیره دل وای دا چوا ما وای مکه و ما ولی ایچ خبرو نه دو بروار دا مطر این داری با پورتا کو دکین دار برتا کشده کو شخیر خدایی مو لحری خطری سخزاتی بس ملگرو الله سر می خورس پا دغسی وقتو که او بیا پاتا سو داغسی زایونه داشت زنگلونه و پا تاسو داشت شایسته منظره را افغانستان چه بینم خواندم پراخلم او اقا دا چه پر چه منجی الا چه ناچه اقا دویر دا غمسته ورسره چه ورتوائی لینونه مرسره ستا
دویری آه و پارو لاری کی خطر دی آه یا خیر به قرار مشکل نیست سنز نیست فرود تا ترین دی وای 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 دا وای دا خیر الان مربان دی مشکل نیست او پاتسو کم خلق چې مثلا نورستان ته د ورځې نستلای وینه فال شو ملګری هغه څور ته وای د شپې ځي خدا په څه خاطر باندې چې الله وای درې ورځې خاطر دا په څه خاطر مونږ د شپې روان یو د مور او پلار دواره سره ده د ملګرو دواره سره ده او پاتسو دا لا پاک جل جلال هو ته خپل ځانونه تسلیم کړی دی وای و بالا چې الله سره پیښی په سر سترګو مو قبول دي وروره لا پاک دې کړی تر لږ زارونه سپاره امين امين نار سم وشکره نار سم زور ته ښکار کوم خو دا لار خو نه دا ستې سن لا جان چې دا لار څوک به ګیله نه کوي ما وا او پاتاسو دا لار ملګرو هغه د شبر چم من ډیر سخت خراب لار ده نو یو وخت به داس وخت راشي د خیره چې ان شاء الله تعالی دا نه ربم د خیر جوړي او که جوړ اسوه ملګرو بیا سم زرلند ته مازه چې ډیر مصرف کوي ما نورستان ته راشي د خیره او دا نورستان هغه د چپر شم باندې په ډیر ملکو کې د ځای نشته مثلا د طبیعت له لحاظ او پاتې سو د شینګیان له لحاظ د زنګلو له لحاظ د اوبو له لحاظ نو دا څه شی مملیږي او کولر به ډیر غړ ځای دي هڅه کې سره به برولم څه به برته بارته سر د چاره وته او پاتاسو دا را کوم کې یو مونږ دې له خیره مونږ ګرو کولر ډیر غړ ځای دي په اوسه ده دروغه څه به زما خیال هغه څور ته وایم چې یو ولسوالی دی به پاتې یا به درې ولسوالی پاتې زړه اخلاص نورستان ته کولر دا د کولر دا را کوم چې کیږي دا چې دغه نو ګره په نورستان په دامن چې کوی حساب دی کوم بالا خدا سکسې مو من خیر ترجانه سکسې ترجانه ترجانه کار مو په لور کې کار مو خلون نه څوک چې شتي سلام څه ښکوي څه ښکوي زین نه نه مو ترجانه ما کوا ما زه ترجان بیري دموږ باز دغه کول ځان اخته کی دا و د به ځان اخته کی ترجانه زړه دبره پور ترجانه اجه غټه تر تاسو برور دا دبره پور تک وو ګوري مل ګور دغه دغه دبره را شوې دی له وینې ها پر رای دا د بل دبره سر د خلاص ترجانه خیر با دار ترجمه نه خدا دې مونږ شد د بور وسه سات چې اوس بنو بیا ځنی مول ګری ورته چې نه چې نو چې شته پر د خطرناک لار باندې زی اکا کا نه خو نو څنګه وکي واز مش خو نه یې سات خلاص ټول افغانستان را څور ته وای دغه ځای ته راغلی دی نو پات سو نو د سکار دی به چې پر نه نو بلار خو سو هغه د چا پر چم باندې او ګورو د ځان خور ورسو تا څنګه دی جګټه ما ته سبا مو د مشکل رنجان ته سو ګورو د خیر او مثلا راغلم او ګوري ماشاءالله ماشاءالله سبحان الله افغانستان دی او ګوري هم د یو نورستان هغه د چا پر چم باندې د دغه شایسته ښکلا په ډیر ځای وکني په ډیر ځای وکني دا ولاره جوړ سی بلا دا بچی زای دی وو ای ولاره جوړ سی دا بچی زای دی او دلته به ملګرو در دې بری دا موټر نه دی دا به پورته ودر ورته دا به پورونه چې دی دا غه دې لارې د پاره دی وینې دا دا شاول کوټ چریو جوړ او روزګان به پورونه نه دی دا پر دا لار چې جی بل شي نه چي دی دا به پورونه رانم په درد خوري پیدا کوي او غاش موټر اکثر غاش موټر په دې لار باندې بس لای شي دا د وګوره د نو نو سمه نیو کور لای وي چې دی وای راځه څنګه نو مانو سبلات راځه
وش سوي خو بناس؟ يا طيب ولا كنا وين؟ شو مسخرية ماك ورورا سام زاي قاري برا برش بزي مش بزي ترتيب سر برا باركو. واسمه قرن تسي سر برا برا. وام خو بيا بيا برا باركو مشكلة زد خلا لا درخ ما خاص لي دخي. ويا ويخ شيخ نورا باخو سام لا. أور تاسة ترجانا. بسم الله الرحمن الرحيم. بي تخت رشا يستلا يتوني يجي. سلام عليكم رارا. السلام عليكم. اور لار لا وډیر پاته ده نه دا چې دې ستل را ورسېدل وسته تخته دا به از موږ مشه ته وایو او اج مشره دا رانیو دغه دغه څنګه چې مشره دا دا خرجې دي او دا سیب نه دا سیب څنګه دي نو خو ولا نه جاله ورکه ولا نه خشیه سونه لار په فاتیا چې غاښته ستا په نظر خورا غلی چې السلام علیکم ورا څنګه شه بخیره دا کم ځای دی کناړ ولایت ته کناړ ولایت کم لوسوالی ده چپه دارا سونه لار به نورستان ته پاتې یاره نورستان ته خو کنده به پاتې تاسو څنګه به ولایت ته دوه ساعت لار پاتې ده اختر په خیر شیر سو څنګه چې کنداریان خو نه ازه کړی ماشاءالله د شپې ورځ روانه ماشاءالله د شپې ورځ روانه ته به څه وخت کنده تراسه راغلی یا څه دا په اختر کې او ترخه خاطره در باندې راغلې ده یو ځار کړی خو بچانه نه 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 بیا هم نه واره سره خو نه په تکلیف سوي ماشاءالله زما سره ډېر ساعت یې په دا اخترو کې به خالي مل میش بل وخت منه من میږه په دې اخترو کې سره مال میګار او خو باندې ورکی خیر وسه منه چی شي شرخ لري وروره ها؟ تاب سکورت چی شروع است؟ ما دقت دارم نک مربی قوام. ها؟ دیدم مربی قوام ما برای ما قوی دن بسکورت و بعد نم دقه دچیش بوده. ها؟ دچیش ده؟ رانی؟ کانکا بالا اختصار چی شیش دست راست؟ دقه خوژه هیچ مات را واقع. رانی؟ با سی. شیجی نسل سر؟ یا در کار باسی داغ چند خور نور دی؟ در زیر ولاد داغ در واقعی تو نیاد داداش شخوان کی؟ دادا نپا تو دی؟ آخود دل سیز ما داداش بیه؟ دل سیز ما دادا؟ دیگه نه بنور با؟ مچه دو مرام چه تیراخ لی وروره؟ دو دنیا نور با؟ دوانیا مادا در واقعه لی دوانیا تر واقعه لی تاچ وخته واسه حکمتلاته می ودان آغا او دا هیچ حکمتلاته وکل از کنه هیچ حکمتلا خوشد تو حساب سوزن که یارو میلمانه و یوم نه ولی نه بیخی یا ولی که بشری که چی میلمانه جی ازاد وکی شخ بود نیه برد دقا قوام برد غرز و همه جر سره خواه یا غرز و همه غرز و همه دا سره تو اوس ودی تا کانګه نه دای پینځو ساغونی او لسی دای شپته اغونی یو دا د شپته د وی اچ نیو زستا نیو زدا نه کوم زدا هیڅ یو دوه درې سالو ها سالو دانی نه جن نه پسکوټ سره خوړی ما یو کیکو سره خوړی دا څه کوم ژال کو به یو دا کړه زګه 300 صحیح سو ازیر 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 از ما هټه واخه حکمت تاسو را واخسه ما
اے ظلمی تم چش رواخسته بوتل بوم رواخ های های ملگرو نور خوب شای است بیتونه مشجی بایدادی بوک شده چی بیاری؟ بخیر آسی ملگرو دا خطرناک ازای دا ملگرو روڈ بیدی منو وست ملده ازای از خراویستی دا خیر انشالله و تالا رازای اتیاد کوا تو نا خطرناک ازای دیسته دا کوا خیر بادار خیر لازو رو وردی مچر ماشالله ماشاءالله هلرګه بیا وړي او ګوره او ګوره دونه خطرناک ځای دي سن لا ماشاءالله ما ټلیفون ها څنګه څنګه سيسو او څه خو نه وکي او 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 ګوره وی لرګه الرګه دا علي دا دل ته باندې دا لرګه را وکاشي دا لرګه بیرته را وکاشي دا خبره کوي اور دا ټول جوړ بيږي اور دا هغه چيري دور بيګل یار موټر کو پاکې خو خیر بس خدای پر دا وکړم ګورو موټر رول دی ها څه ته خوش شوې نه دی
بسم الله الرحمن الرحیم. بخیر اغلا اسم الگرو هیل ده جول و سی خوشحال و سی وقت بخیر بی وی نورستان ولد سیه بخیر خیر خیلاتی تشکر الله دی جنتکا دایی مرمانه در طرح ورسل دکن دار جان سخو گوری نورستان ولد شرق تر طول چتک او پراخ زما د سیم شرکت برج کو تاسو ویني ولګرو چی شکار کوي او دلته څه لیکلي دی وده ریزه نورستان ولایت شرق لاست ماشاءالله ماشاءالله شایسته خبری لیکلی وی زچ زل خیر سر دادی لخیر سر راغلو ملگرو چو بجی جی سات خروشن که دادی او رو شپاش کم دری بجی جی شپاش کم دری بجی جی او اته دری جی اغا صور توایی تیت یخ په کابل کندهار پاغه ځای کې شپږ جیش او همداسې یو څلوېښت دوه څلوېښت درې څلوېښت درجې ګرمي مثلا دلته اته درجې وګورئ ماشاءالله د نورستان عمومي چوک دغه دې وینې د نورستان عمومي چوک لیرې ځای څخه خپل لایټ ور ولګو دای ګوري شپې دای ورته راغلو ورسېدلو او ګوري ماشاءالله دته ګوره میلهواله ته وګوري او پاته سو موټرانته وګوري راشه کشته وګوري کوچنی بازار دا خو نو شپه ده دا چې نو بیا کله د خیره سره یو ځلې سهار چې له خیره بیا نو له خیره سره خوند کوي وګوري څوکې وګورم څوکه وروره مکه وروره احتیاط کوی سلام دا نه چې اوس مثلا د موږ ته سلام ویلي نه خبره دا ده چې موږ یو ځل مخکې راغلي یو چې کلونه مخکې راغلي وو د خیره نو رامعلوم شوي دي خو اوس ورته راغلی اوس بیا سبا ورچېرې تاسې نو چېرې ځې ته بازار ته ورځې دا خو سنګه ټولو ته خرڅېږي ګرده صحیح دی ګرده دا ګره کنایان ګرده کنایان کره دلته به راوټولو کې بس ته سر څه سوي دي ځای پر ځای سوي دي وینې تېر کال زه پرته عذابې ده وم اول به وای شایسته چنه با واخه نو د شپې څنګه اخه د ورځې بیا واخه اوس شپې نه کیږي تر جانا شو نور ته د ورځې دی واخه د شپې وروره د شپې بند بو ولې دی انسان لا جان مې ماته خپل زغر معلوم دی ګور انسان لا جان ته وګورم دې چیرې ما خوشي دې دا نارې له سم کړې دی نو چا نور د موبایل را ساس دا خدا خور نه دی دا ګر د غدی اخ سخت خان مکی د خیر سان لا جانا د دې د بغل ته بالا ومش د غ څه کار دی او ما درې جلا نشتا کوو سان ته به بس د سلام څه کار نه کوو او ګره ګره خندور فزا خندور شایسته ولا ګر د پښخانو کې نه په دې سبب پښخانه ورنه زو ته وان کی هیڅ سوال ایسان لا فام فام دیر کلو بلارم کلیس بلارم کلیس بلارم پر یو زای مور داخل کلو
ورجانا بخير ورسد له شمرا ورسد له و ورسد له يا اخي تسكت غاطه دا اشمزيده دغه كبر دا تسوا خشمزيده يا اخي مچر مدا دی را واستلی دی دار کم شایسته نورستان دی تو تو گره شپکی خونو نه مال میجه سرد خیر به دشکارا کم تول چتنګ سن اگر غرونه دی ولی داس پناس چه ولی داس چی چختی نو چی یختی ولی را دی خبر وای خو ولا شل تو سم نور زانه را ولی وای تور جانه ولا سر مل جا ولی زخ ما خپل غټ تو سر ولی دی سو کر سر پټیج مور څه خبر مو تور جان ما سر پټیج زخ د زان سر سوک نه پټیج نه دا دابه یا خوا دا نیوینه ما خولې لانه سکه دا غا وا سړی یخی دا غا وا سړی چاغه یی دا مو ته بیا تر سمې ته په خیره ورسه دا یا دا څه چې کا بدرنګ دی یاره دا ټول مرچا کور اچي سار وخت دې مرچا کور بیا تر اچي دا مرچا کور لا کاږي دا څنګه رستان او داسه زکی خوبونه جلا نس وسر کښینه راغسی مې لیه لپاره ناراضی بالا خوب د پار روانه هغه کابل کښې بيد سوې او دار یلته مې وس را کښینه تور جان چې بلان رنگ واړه و یختي چمپل سوسو چمپل سوسو کاګر از ظلمه ظلمه چمپل چمپل سوسو بوا بیا مې څنګه ویولې داغه ما شوا ته مو ته وګوره شاو دا دا په نن سره دغه نو که دو ما ته معلوم غابونه مو شوا که چمپلانه چمپلانه ولې ویولې نه جوړ شوا کړي ورور بل دا تا مټر دروازه خلاص کړ چمپل لاړې دا وسم بخ کار کې وکند نه چمپل لاړې دا بل لاندې ته پروت هغه ما راپور ته کیسړې دا دې څنګه پروت دي خیر ته جر ډوډۍ را واخستره وزي السلام علیکم ګور سړی مې څنګه شاس بخیر اس خیر خیراتي او وځای کې مې او دا تازه کې د سحر نو موږ مو ستغې چې راورسېدل د مخسن جوړې مون نه خړلې او په تاسو د سار ازانونو سول خیر ګورې دا ټول نورستان دي دانو چې مازی یو ځل روشنايي وسی لمر او خېجه بیا نو شخوان کې بیا منو خیر شوشه استان زرن درته ښکارا کو اوس خو په الحال موږ راورسېدل خیر زه چې کله اوداسه ته تلم دې دلته د ځای په جوړېدو باندې سره څه وسر مصروف و نو په دې خاطر ما اوداسه ته تازه کړې ازانم اوس د خیره بس لمونځ به کوو د سحر وبه ګورم چې دوی هغه څه ورته وایي
وزه بلانم او 10 مل تازه کی اول ته فوق تعمیر کی هو ما خا مخ تعمیر ندی دا اول مسجد تی وصله دا مسجد وشاته تعمیر شاه ولت ابا بابا کاله تناسته بابا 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 له تناسته شاه دروازه روټه کو ماته ولا ته جیو براک والله هی دا څنګه یخ دی یار ورته ژر ځغله رور کدی نکړه پیدا نه پې خو ته ځکه هغه غټه د سارا ځان جوړ ور د لیدا دی را باندې وکي څنګه دی کړل ورور سره نه نشته ها دا زه خو روانم ورور دا سم تازه کم ځای ته جوړ سوې ده دا سامان تم رسول دی دا وای د سارا نشته یا و او د سارا نه د مقصد ورې ده سر نشته نه جلاله نو د سارا نو خدای ازان اوس نو تاسو څنګه خو دا نه نو نو په مټ ته غو د جمعه ته ورسته به موږ وخوره یا اوس د سارا د جمعه ته به وخت پاتې وو سین زه بل ځان څنګه الله شکر دی وای دا سی اخ نه ولا ورور یخ نه ما زم سر و تړي به خت یخ هوا د څه دا سی دا و درجه ده کاته درجه ده انسان لا جانا دې سخت نه استي او دا ستاسو کی چیر لاله وګروته لاس خلک موږ میلیو خلک دا ای ولاسه خلاص ورور نه جوړه د دې چې زه خبر ګرځم دلته ودره جمعي شي ما دا د استا چمپل ما یو دا نه پښکړ نو تیر ته ودره جمعي ده ته تور جان ته ما یو جبه شی دلته وس پر لار دغه خو د دې خو تیر دل مې شی مې وې دی وس به زه تور جان تر پیدا کوم ګرو ته تور جان چمپل وبو وړي دی هلته پر لار راتاس ولو نو بو وی وړي او پاته سو دلته ما تور جان ته یو شی د دې خوا چې تیرې دم و مې لیدې چې شو ونې خدای ته ودرې دا خو نه دی زه دلته پس ګرځم یو شی به تور جان ته بيدا کو ګور ما د دره کما چپلې کې په شکل دی ولې سان لا دی وزما ده دا دی دا تاغه ما ولدي ار دا غزر انا والا خوروره د نه یستې دا شو د تور جان دا په شکه ای ای مول ګرو دز د جه خوات لرم او دا چې می تازه کوي دا ما ولدي ما چول دا چم پال دی هغه چې موګه ته لاغه ځنه انا چپلا کده تور جان نه پاره دا څنګه ده اول ته پرته زنه نه ده اسه زنه نه ده کنه نه دی المطرح دی ورور کښه نر نه دی ته ځان ته چمپل نه پر کم رنگ دی شو و ما سي کښه دا مجبور دی تر هغه نو مجبور دی ما ته وایو زه ستار لسم شه سره وګورم مجبور دی هغه نور پیدا کی ولا الله خیر به وره ته انس بلا جانا بخښه دی صوبه ما درا واچا دا لاس په ټولو سوس مت کوم بره بس ژر سره را څنګه ځای مو انتخاب کړی دی موږ ګور دا ګر د خیمه ولاړ دی د خلکو خیمه ولاړ دی په اوسبه دا شي څه کبل ورو ورو دا طرف ته ده دا طرف ته ده و کبل دا غا طرف ته نه کې دا شي ودرېږه ها بس دا طرف ته ده ګورې ملګرو دا یخي ډېر خلک راغلي دا دی بالا سهار سول خیر دا دې سنت نه سره کو بالا مزو د خیر سره جماعت دا دې صاحب دا یې اختر دی ال کولار سره ورور جګ میک پرېږدي جر سیاو د سنت تاسو کې دا څه شي چې ملګرو نو موټر دی پاس خلګو لخه میرا وایي موږ لخه میلا ولا کرا وړي موږ نو څه خبرو چې دلته جيب مثلا دا سټیټ یخي ولا خیر بغار راضی چې د خیر سره لمونځ وکړو ته دې د جې د جې ځای او پټه خو هغه لاس واره لري داس دربند سي وروره دربند سي دربند سي دربند سي د خیر سره درې خې به بیا ویلو بیا ویلو بیا شې ده بسم الله الرحمن الرحیم ګرو په خیر اغلا سي له جوړ وسې خوشاله وسې وښه مرخص شم زه دایشه خوشاله سم سړی تور هغه ماته وښ په خې کې
منګر هغه د چبر چمن لو بیا هم راخص وسانه خوراک لو بیا په خاطر دا د جګټ کارونه دي مستیار دی جګټ خو غوښ به ګرمه پکې جګټ مستیار دی او پاته سملګرو ای خیمه د کونړ څخه راخص دی او دوه منه درځي ځا چې په چبر مراوړی خالی کڅوڼو دا ګرځ دی لیس او پاتو د جزای یخت سپنان بسم الله الرحمن الرحیم ګرو زایم خالی دی لخر جګټه څنګه شی بخړی زبه وګړه څه خو نو ګور دا په حق له بلان سر وخت دې بتخابي شپه زيد ورور بلان خدای دې خوښ درب ترجمه ترجمه واه در رکشن دې یعنی من زه وخت السلام علیکم مرش راغلی او نورستان ته راغلی مژ نو په خبر چې جمع دي کله خبر چې جمع دي مر په خبر کې څه شپه کوي نو خبر هلا او شو چې باغه پلان یې راغلی باغه پلان خو یې واره شروع وځن موټر خراب شو بارام مو بارام او واره جلی به و زما پر غرو باندې پر چی خیر خو نو څوک اوس باغه ورته مجبور وي جلاله ته دا غدي ملګرو حکمت حکمت لا جام په موټر په دکې کې بده شو بتخابه هغه چا پر چمن دی حالت بده سو وای زبط خامه من ګرګر د لارم بده خیر پروانه کی مال جوړی تر اس وای زه وس نخرم زش بیا سره کشنم نشته کوم او سیری مشکل نسته او پاته سو نو خنوم ګری دای شپه خیر را ورسه در ستاسو د دعا په برکت ما سلام خوشاله را لام کامیاب لري سن لاجان رزه ډوډی ته ډوډی بوخرو او بل خبره ده په میله کې چې خامخایو شیر سوینی هغه میله نه ده زموږ په میله کې سترخوان یې سوینی نور به هر څه پر راولې دي سترخوان مې سر خان مړه دکان شروع نو ګوره وس دل تر علي دي ته مم دام ولي ارک سترخوان چیر مې هغه مولا یې زم دې خاطر مړه نور ورته ده سم دې جر خوند ور خوړې دي بکړي راځي مول ګوره نو شو جان ډوډی جر خرو نو برزو د خیر سره جمعه ته ځو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګر څنګه یاس شیاس بخیر یاس وخت بخیر دی شایسته نورستان دی او پاتاسو هغه د چابر چمن دی اوس د خوبه څخه راویر سوم حیران یم دلته پر کملار تاسم او پاتاسو غوډو بوډم ته پر کملار باندې ځانو رسوم تاسو راځی راځي راځي د خیر سره داس بور تاسو وګوره بسم الله الرحمن الرحیم الله خامخا هغه د چا پر چمن دی لاس په جیجی د سهار نو کله چې ملمنځ وکی یو ګړی چې لمر راوختی نو بار بیا ورسته څه سو بده سوم نازوانانو په توس کې بده و ساده خلاص د موټر د باندې او زه موټر کې بده کړیو خالی په دایو په ټوکی هنه زم په حال راوښوم فردې باندې مې ځغ نه دی کړی تکلیف نه در کړی مال ډیر لارې والي ده ستړي دي زه خپل आवाज راو وتم سړي وار بس چا پر چا مو داس پم تازه کې او پاته سو د ملګرو ته بم د شایسته منظره ور وشه د نورستان تاسو ورته غوري وګوري تاسو دې منځ منظرې ته وګوري اوینه د نورستان تر ټولو هغه مشهور ځای کوم چې مثلا خلک په پویږي چې دا څه دی نورستان دی اوس اوس ملګرو نو دا غه تر ټولو مشهور صحه ده د خلک غره دلته ټولو په کمپینګ یې مله باندې راغلی دی د اختر ګرد چا خیمه درولی څوک دغه رقم بس د ناجو صحیح لاندې بس
ناس جه دا کرد دا کسی ما میگه من از عمر او تا ما چما ول تسوسی مخلص نه پریوم دست از کم به خیر چای چای گرمی سو سرد خلاص دست گرمی خونه نه دا لکه دا نور زایو پر کم آقا دا چا پر چمانی الا خطر نه نه زن تر تو برده دون خطی لکه دا زن زایو پر کم الگرو بس دا غدی صور تا وای یو لرسه دا غلمر انسان پا تکلیپویی غلمر خوچه هر زایی او پا تسو برمی دا خوالی وای نکی ورطا بسر کردی مال در زور تا بس و دستی دا چه پر چم دا ملگور سر با یو گپ موی که او یو مخلصو نبام پریابی دا شایستا او بابم پا دیوینی یو زلی زبا تاس بانجی وینم بل زن بلنو دا چه پر چم بانجی په بل شایسته ویډیو کې را سره وګوري د خیر چاغه شایسته خوند ور شاتونه نو بره به ورسو ورسته به د خیر دی د خوب راکښینو دا چې دی ولې نازوانی وکړه زه په ټر کې به دا پټ کې به د کړم ما یخ دی مو کوي خیر شایسته دام تر ورسه دورته ګوري ولګرو نغش هست دام دیا شد اکشتی بیا وس نیوی پکش بیا سیبی جمول کرو کشتی نیوی پکش بیا سیبی جم کشتی با خواه نیوی اینی داش هست دام دی دوب شنی از اون نیو بخوی نه داغ جی او کاری داو پداش تلی جی اینی داش تلی جی سړی پکښې ناست دی کښتۍ څنګه کوو کښتۍ ترخېږو ملګرو او کیا او بیا مو ملګري ګرده یو ځای سر وخېږو چې تاسو خوښ یې تاسو مازې ووایاست جبه ښایستې اوبه یې یو غوټه مې پکښې والیا وای والله که باده وه وګورئ دا خو درجې له نورې ښایستې اوبه اخواته شته نورې منطقې لري کلی لري وطنونه لري هغه به در هغه له ښایسته یې ښه زه وایم چې زه په دا ځای کې لمېدلی وای ډېر ډب ته به نور لوېږم څنګه کار دی ملګرو چې تر کومه ځای په کار شم به دا موټر کې ویده کړی وم الله را دی والله یو څه ګرمي مې په موټر کې وسوه خو چې د باندې وای ښه ښایسته شمال به م وای ښایسته آب و هوا به م وای خو نو هلته بیا بیخي ټیټ یخ هلته هم ګزاره نه کېدل نو دا کیسې چې تاسو ورته ګورئ د چا پر چا باندې څنګه ښکارم خوند کوي که نه کوي داسې کیسې دي اوف پښې مې نه کېږي سولې ملګرو د چا پر چا باندې دا زما پښې ملګرو دغه تلي نه دي الله بسم الله الرحمن الرحیم دا تلی نیجه دا تلی داشت چی تو تاورش کهی مثلا اگه چوک چوایی دا ورس کرویتی دکتر تاور لما دا ویلی دا رکم دی دا پشیم ویلی داشت دا تلی ویلی داشتی ویلی دا اکثر وقت یا پشار جگی او پا تسو یا اکثر وقت دی سخه چی دا چپر چم بندی دا بدخابوی سخه مال دا پشار رسلا ولاک خبرم خو دا بدخابوی سشایی دی ولې زه بدخوابه ډېر یم یوازې نه موږ ملګري ټوله خو تر دې بیا زه ډېر بدخوابه یم په دې باندې مسؤلیت راته غاړې دی نو خامخا ویډیو جوړول ترتیبول ایډیټول دا خامخا زور غواړي نو ما ته نه معلومېږي ملګرو ولاکه چې سم به ښکارم په دې دغه کې خولۍ کې او په دې عینکو کې که هغه د چا پر چم باندې خراب اوس دلته ولمېږو که یا داسې پسې وراوړو ملګرو تاسې راځئ داسې پسې ورواړو خیر بهداره داسې به پسې ورواړم ښایسته اوبه دي پو بسم الله الرحمن الرحیم وای یاره دا خو بیخي ډېرې دي زه به د جبو سه شان وکاږم بسم الله دا ځای ډېر دی والله ولو بسم الله الرحمن الرحیم
يا رب هذا بل جيب كمي مشان جا جبوس مشان وكذا أبارة بلا خير سر سسمة وربا عبرو نقرو دواي بكويتش ورشاوان نسمة بسم الله الرحمن الرحيم مسترجية زي تسنغ عودي الله نقرو درج زنغنو بري بس تاپاك شدوبيا ما بسم الله الله رواوشتم رواوشتم لخير سر ايه دا شيخ بوجو كوري ايه جو باش هستا منظرة دا تاسی ټوله ویني راوښتم دا منظره باندې دائم راوښتم د خیره داسې ځم که یو بل ځای ښه ښایستې اوبه وې هبلا به د خیره سره څه وکړم یو غوټه به پکښې وم هغه د چا خبره وایي چې غوټې پسې وای په لاس به درسې چا ویله چې دریاب کې ګوهر نشته دا مې در دې پر درته ویل ملګرو یو ځل یې راغللو تر نیمایي لارې پورې ډېر سفر مو کړی وو نو د ټلیفون مشکل پیښ شو بېرته وګرځېدلو نو موږ په دې خاطر وګرځېدلو ملګرو هغه ښه کاله چې ټلیفون دی ښه عکاسي کوي موږ خو تاسو په ښایسته ویډیوګانو باندې مخته کړي یاست نو کله چې ښایسته ویډیو نه وي نو بیا دونه لیرې سفر بیا په داسې ځایو کې وخت تېرول دا بیا نه کېدل او زما ټلیفونونه چې بیا و ملګرو زه به حقیقت ورته وایم د یولس فکر د هشې خراب دی پول یا فضا ډکه ده او بل ټلیفون چې بیا دی هغه بیا دی ډېر دی سلو سلو کېدی نو خوند مو نه سوی پر اخیستی ولاکه مې خوند پر اخیستی وای نو ولاړلو بس سنله جان ټلیفون مې ورته جوړ کړي البته په خپله یې جوړ کړي باور وکړي په خپله یې جوړ کړي او خبره دا وه چې مشکل حل شو هغه نو بېرته په کرار سره روان شو داسې کیسې یې معاملې دي ملګرو والله ماته والله زه د کوم ځای سره راغلم دوی چېرې ځي ته ورته ګورو زه دوی تاسې ته راځم که ملګرو چې دوی په یو خو دغه موټر دی چې تاسې وینې د دا موټر سره برسېره که موټر دی هغه موټر د درخت یا خواته چې ولاړ دی وینې دوی دلته دي زه دومره لېرې راغلم ګورې دا خاص تاسې لپاره پوس وس ځکه چې همدغسې ښایسته منطقې در باندې وګورم او ډېر وخت کېږي ما یوازې د چا پر چم ویډیو ته ځان نه دی لکړي چې یوازې زه راسم او والله ستاسې سره ښه په بېغمه زه له باندې ګډ سم نور ملګري د دوی ځای دې خالي نه وي د دې کور ودان والله خواران راسره ستړي دي زحمت کاږي موږ هم والله که دغسې پرېږدي دي ملګرو څه چې مو هغه د چا پر چم باندې وسو توان وي تشویق مو یې هغه مو ورسره کړي دي بلا در وس لوړ خو نو ولاکه کېږي پوس وس داسې کیسې مو ملې دي نو نن زه راووتم ما ماشاءالله د ځان سره دا فکر وکړي ما ویل زه به راووزم ځینو منطقو ته به خپله یوازې ولاړ سم چې زه وګورم چې یو ګډ مجلسونه وي څنګه خوند کوي او یو یوازې زه راووزم څنګه خوند کوي پوس وس واه واه ورته وګورې ملګرو څنګه ښایسته ساحې ته راغلم وګورې څنګه ښایسته ساحه ده واه واه ماشاءالله ماشاءالله سبحان الله وګورې ملګرو سویزرلینډ ته تللي یاست او خو د سویزرلینډ دا ښایسته منطقه ده او زه کوښښ کوم چې ملګرو داسې لوړ وخیژم دا لوړ ځایو ته وخیژم څنګه به وخیژم څنګه وخیژم لاره حل لاره یې تاسې راوښایست پل یې وغه دی په هغه ځای کې دی په دغه ځای کې وینې درته اوبه چور چېر شي دلته ګډه پوله لري هغه ځنګل زه به یې چې هغه ځنګله ته ولاړ سم او داسې څه سم وخیژم نو څنګه کار دی تاسې هم راسره خیژئ که یا
او دا چا خبره ورته وګوري ورته وخاندې خیر شایسته نرستاند واه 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 وګوري څونده شایسته صحنه ده څونده شایسته شارتی وګوري ماشاءالله ماشاءالله سبحان الله کمو دې د یو لمبه دوه ځای مې نه کوي دا چې وی مې نشي داسې ځای دا ځای څنګه دی ملګرو د دې ورته ولمبېږم هوا والله اوبه ډېرې چې اوبه ډېرې چې ملګرو چا په چا باندې ومې نه ځغلی خیر یو طریقه به ورسره استعمال کړم دلته به پر یو خوا ورته هڅم او کیا په هغو خوا ته ولاړ شم څنګه وکړم نو ته سم ږغ کوئ نو داسې مه کوئ ښه خیر ځه سیدي ویده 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 دا خو مې انتقام انتخاب کړه دلته به څوک هم نشته بله به زه دلته ورته ولمبېږم د خیر یو لمبه به ورته وکړم که څنګه ستاسو خوښه ده وه ځه سیدي دا به زه دلته کښېږدم او پاته شو مایک به څه په وکړم مایک به دلته ونیسم صدرې به ورته وکاږم مخصه زه دروسه چې لمبېدلی یم چا نه یې لیدلی زه شرمېږم صدرې مې ورته وکړه بسم الله الرحمن الرحیم هغسې بیا وروسته ملګرو کالي مې اغوندم اوس بیا د هغسې د نورستان پر کم کالي مې هم کړي دي اوس څه چم وکړم به د په جیبو کې وګورم چې شی مې شی نه وي کالو سره ولوېږم څنګه دي کالو سره به ولوېږم مشتري د شنبه ایسته کړم مشتري مې ایسته کړل د خیره لومړی به داسې وکړم نو د ازایه باندې به یو ګړی ورته کښېنم چا پر چا مې شکونه به پوره تازه کړو شکونه نو دا معنا ده چې خوند به ورڅخه واخلم پوه شوې هېڅوک نشته دا ساحې ته هېڅوک نشته ملګرو نو بس څوک نشته بس ربیع الجلال دی او پاته سو هغه دغسې شایسته د طبیعت ښکلا څه کړې نه جوړه کړې نه ملګرو یو ټلیفون مې دلته کښېښوي ګوري تاسو وینئ او پاته سو دا بل ټلیفون کې خو نو دا دی ریکارډ شروع دی هغه ټلیفون کې هم ریکارډ شروع دی زه به څه وکړم او پاته سو زه به د چا پر چم باندې واشسم اوبو ته به ورتاسم له خیره زاویه مې دلته معلومه کړې ده چې زه به په دغه زاویې کې څه کېږم لمبېږم دغه زاویه وسوس ملګرو نو شروع ده هغه کیمره هم شروع ده او پاتسته هم شروع ده او وای دا څومره ډک ځای دی یاره څنګه وکړم غټ غټ ولي دي ته ګورئ والله خیر ورته بس اوسې څنګه کوې دا ټلیفون به چېرې کښېږدم ملګرو دا ټلیفون به د چا خبره پر دې ځای کښېږدم کوم ځای چې زاویه ښایسته معلومېږي
خي الله سلام سكي سكابري كي دي خيو بجي وان ستيت يا خيو بجي وديو تيم كو زامات واجه Что тот сам я вроде же. Кашки тащим до левой. Так, да ча про чаман, что ли, гард, да ваври убудем, гору. Да ваври. Ну, а вот было яма. А барабан, да хера сыра. ساکارتی شی کار با برابرش سری ولی اون چی که شیوه میذاره مینری بیا بام ها مناس بسم الله الرحمن الرحیم دا چې اوبه لږ نه کې توجي او خواته شي که سم خوندور ځای چې سړی ورته راغورځېدای شي بیا نو ډېر مزه کوي راځئ همدومره بس و چې د لې بس ولمبېدو راځئ بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو بس هغه د چا پر چم باندې ولمبېدمه او ما اورېدلي چې دغه سیخې اوبه یا دغه د واورې اوبه پایده کوي چې بس یو غوټه دوې پکښې ووایه یو دوې درې غوټې پکښې ووایه سر دې خلاص و نو پایده کوي اوس هغه د چا پر چم باندې خوب ټوله رسه ولاړلې هغه ګرد کیسې مملې چې وې هغه ولاړلې د سترو تازه سوم باور وکړئ وینې د سترو تازه سوم دا ان چې که ځای ته راغلم دا ولاکه چې شي کرلې دي او جالبه خدا ده چې دلته خویندې اخته دي په خپلو مځکو کې څه کوي امبار شیندي او که نه پوهېږم څه کوي نو دلته اکثر زنانه اخته وي په دې باغ په دې پټیو کې په دې مځکو کې اخته وي بس دوی څه کوي شان کوي تتې زمینې دلته ډېر شته د تتې زمینې تر څنګ څه ورته وایي مڼې سیب شته او جوارې هم کرلې دي دا جوارې دي وینې زنانه پکښې اخته دي دا ټوله د زنانه وو هغه څه ورته وایي کاري تجربه یې بولئ څه شی بولئ دا ټوله هغه دي موږ تاسو به دا بغل کې روان شو له خیره ملګرو دغه خورکۍ څخه مې پوښتنه وکړه ما ویل دا دې څه کړی دي وایي دا جوار دي او دا لوګان دي لوګان څه ورته وایي پټاټې شاید کرلې دي پټاټې زه به پر دا منطقه څنګه وکړم څنګه به ولاړ شم داسې به ولاړ شم داسې به راوګرځېږم وادي د اوبو شراری خو نوم تاسو اورئ خواته هم خلک تللي دي خیر راځئ موږ تاسو به داسې ځو له خیره بسم الله الرحمن مثلا دا اوبو داسې کړم د سترو ته ضایع کړم له خیره په دا منطقه کې به دا رقم کرار کرار ګوره دلته داسې یو لاره ورته جوړه کړې ده چې بس دا کلي ته خلک ځي او دا معنی کړي دي
د معنی په نامه باندې یادیږي. کوم کلی چې تاسو مثلا انځور کې وینئ دا د معنی کلی دی، د معنی په نامه باندې دی یادی. زه به داسې پورته شم څنګه به پورته شم چې دا د دې الوګانو خراب نه کړم. څنګه به پورته شم تاسو راشي الوګان بیا نه خرابیږي. په دا بغل کې به یو ځان ته لاره پیدا کړم. دا دی دا لاره باندې به آخره څه څه مور وکړم. لاره مې پیدا کړه. او دا څنګه ځای داسې به تېر شم، داسې به ولاړ شم. څومره ښایسته د توت سایه ده بالکل، وګورئ د توت سایه. کمون بیا به ووځم چې دا ډبرې نو ولې دلته ایښی دي. هدې خپله مځکه به معلومه کړې ده او که څنګه یعنی ټول خویندې اخته دي دلته کار کوي. او ملګرو ماښام چې موږ پر دا لاره روان وو دا د غره ډبرې برېښېدلې او دلته میده دا خاوره برېښ. په دغه خاطر لږ چې نورستان ورته وایي که څنګه دا دی د دې مځکه مې نه کړه ورخرابه او زوم په دا بغل کې دی هم راووتم دا منطقې ته. وینئ څومره ښایسته منطقه ده، ښایسته زاویه ده، ښایسته زاویه. دا توت سایه ته راورسېدم. ګورئ ملګرو ښایسته سایه ده، ښایسته باد، هی ښایسته هوا. دلته چې کال ګرځې څوک چې مزاحمت نشي کولی چې څوک یې د کومې خوا راغلی ولې ګرځې ولې هغه د چا پر چا باندې ولې تفریح کوي. دلته څوک نشته چې چا ته څه ووایي. ملا دا خبره ده په چا کار مه لره، خپل کار کوه، هیڅوک کار په چا نه لري. نو داسې سیستم دی. دلته بیا پر کومه لار ولاړ شم؟ پر د الار به ولاړ شم چې دا د دې فعالیت خراب نه شي. اوس وس دی دا هغې لارې ته مې ځان وایست چې سترګې جیجیت کوي ملګرو. خویندې اخته دي په خپلو کروندو په خپلو مځکو باندې څه دي اخته دي، لګیا دي څه کوي. دغه مځکې ترتیب او سیسټم سره څه کوي برابر وي. دا هغې فصلونه چې کوي دا ګرده خویندې دي. چې تاسو ویني دا ګرده خویندې دي بله بس څه دي اخته دي. نارینه مې ولاکه یو لیدلې دي چې په پټي کې دي اخته یې یا دي په مځکه کې اخته یې. ولا هغه د چا پر چم ګرده خویندې دي او پاته څه دي اخته دي. ولا دي موږ هم له خیره سره موږ نه یعنې ما مثلا مې ساعت تېر شو په دا اوبو کې همې د ښایستې منظرې د دې ځای ده ولیدلې. پوس وس نور به نو څه کوو له خیره. ملګرو ته به ورځو د ملګرو حوال به اخلو چې څه کوي له خیره. نه به روان یم سترګې مې جد کوي. دغه د طبیعت ښکلا ده او پاته شو دغه ښایستې ونې دي او دغه ښایسته نورستان دی. موږ ملګري د یو ځای کې دي ادب مو ولته دی ادب مو ځای کې دي د خیره سره.
داسې کیسې نه وګورئ وګورئ ورته هیله ده یو ګړی پام راسره په بله سوي چې د هغه په دغه منظرو په دغه کیسو معاملو کې بس ساس راسره ګرځومو او تعقیبوي مې اوس نو دلته بیا خټې راځي زه به څه وکړم کومه لار به ځان وباسم کومه لار خیر کښنې مومې نوم روان دی بسم الله الرحمن الرحیم شوی خصوم چمپلان خو مې خراب شوه څه خیر بیا غواړو پښې مې په خټو ولړ غزار شوم پسې غزار شوم زار شوم پسې ورسره نه عادت یم هو داسې به ولاړ شم دې غزار شوم ما زه به د دوی پر پاکالي ور ورسوم خو هغه دا دی چې په خټو ولاړه سوم چمپلان مې شوی دی په اصلان کې دا زما چمپلان نه دی نصیب لا چمپلان دی اوس بس ښه خیر راځي نو ملګرو زما هغه د چا پر چمن دي ادب ته ورسېدم له خیره دایمه دوی ته ور نږدې یم د خیره سره بیا یې مې زنګ را ووهئ وایي راسه موټر کلي ماسه دی وایي راسه موټر کلي راو زه مورته هم سم دونه منطقه مې ګرد ته وغوښته یو ځایه پورې ولاړم هیله ده سات مو ورځ در تېر شوی یي نو په اوس وس زه به اوس وګورم چې دوی بیده دي ځینې او کرکشن استری دا څه صاحب شوم زه کدا لوړ څه کوي چې بده یاست ها ابل تا ګور سخت نه اسې ولارسه خو د پاره غله ها ولارسه دا په ناسې بده دي وچی شه زاینو ګل بده دا سره موږ ته بده سره غل امزه خدا سره خې ولا کې خې دا سو سلام علیکم ګور سلام اس شه سره خیر اس خراره د بيدارس سر به خیر قراره کړل جوړره غس رسب نه پاسه خپل موټر کې بده دروازه ته تړل بده وکا سره بده و یې ولا نه پر شوی هغه بده نس ا نور درې بل د څلور ما غیبت نه دادم ما خه ګرځا بر ورور هغه ورور نه بدل تمر پر دازې بده دل زل منزه تکلل وند دل منزه نه کړ به وخت چې زه دلته نه داسه زکه راپور سر چې مې کتل د سان د ګرد سات سان سان نه جان لا کور ودان را جګټه توست دا غدي اما سید توست خو داسه زایب چیر پیدا کو چې بده دا ورور دا ګرد بل هغه ودون کې غالي بده وڅلور سر ما زاین نو بلات شمن قتل تلی بل کم نه کی رخید یخ واخ سل من سیخ نوس روغه ما ست تبلار نن وتل بوغه ما جت ندی الله تبلار مې د سلم شر تخو مې وکی ابل را ولا ارسل الله نو څه ضرورت څه چکر زه خو تا وغشتم ها اون تبلار ما جبه یخ لمبا مې وکی بلادر ته خو لا سو براوه الله ثواب بده سي اوس بو ډبکستا دا سیش کنه و اخواته د سې شایسته او په چې مکه خبر ده خپل تاسو وخت شو ول مان د زما او تاسو بلار نو خو زه خو عزتم تاسو خو به دا واس بخښه کوه ته به دا به نو دا نور خیر اس ور ا مول ګور وس نه اړیو پر ما باندې بیرته ټاپه وې سر د خلاص ګوري زه به موټر کې دا یخت به دوم اخر سر ګرمي و وس ورک ها کلی زنده موټر ورته به ما شان بخاري چل د کړه وزانته ویسه ګرد نه ولارسه نظر ولارسه دا داس ترته ګری ملګر لکه د ټانګ څخه چتی رل به دلی دا سم ان کی کنه ولارسه بروره ولارسه
بسم الله الرحمن الرحيم الغره هله جوړو سي خوشاله وسي دا تورجان ما سر نزمانی دا وکړه زل چې پرې راي لکړم او پاتوسو زما چمپلان دا جدي خوب شو کړی دی وروره دا وس څنګه کار دی وروره راکلا سي کمه تا سپیشل خبره نه دلی چې پرې ام ودا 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 بسم الله الرحمن الرحيم الله احتياط كاو هذا تشا ودا ودا ورا ودا ودا اوه بسم الله الرحمن هو غوري ملغرو نبي اول من تكاله غره ترى بورتو سو بغرك شايستاچنا ها زبط سو غرسو ناشکری من کار چه دخ پلو تان کشمیر دی وروره دل تا زنانه لپا دمزکو باغو بندی زحمت کاش بوس ولی فده خطر بله السلام علیکم نو پوس ولی تور جانه دل تا وروره زنانه لپا دخ پلو مزکو پا دخ پلو کاروندو بندی زحمت کاش ناری نه خویلال تا پریش دو وروره هر چا ته خپل وطن کشمیر دی زموږ څه وطن چې دی ټول افغانستان دی دا زموږ څه وطن دی زموږ څه ولایت چې به دی کوم کلی وطن شار چې مو دی هغه هم ښکلاوی لري یو عینو مینه په تخت افغانستان کې نسته تخت افغانستان ځکه چې په ډېر نړۍ کې نسته یو خدا خبره ګور آ ښارګوټی دی او دغه سي هغه چا پر چا باندې د طبیعت ښکلاوی لري وروره طبیعي څم لري خو موږ ته هغه د چا پر چا ګرځېدلی یو ولې رښتیا هم چې داسې مثلا داسې ځایونه نه لري داسې ولې خو ستا پروردګار پیدا کړی دی نو په دې خاطر باندې خلک ولې دې ځای ته زړه ښه کوي دا په دې ځای ته په دې خاطر دې ځای ته زړه ښه کوي چې دلته وروره د چا پر چا باندې کس په کس غرض نشته څوک په چا کار نه لري او پاته سو د چا خبره شایسته منظرې دي شایسته علاقې دي خلک ځینې خلک د میلې لپاره هغه د چا پر چا باندې نور نور جلا جلا وطنو ښارو ته نشي تلی نو په دې خاطر باندې بس دې ځای ته راځي دا ځای الحمدلله په ټول افغانستان کې دا څو اخترونه کېږي چې د میلې ټاپ ځای بلل شوی دی د میلې کمپین تفریح او د طبیعت د ښکلا څخه یو خاص ځانګړتیا لري نو دا مې درځې درته وویل تورجاني وروره خود چې اوس موږ څه حساب سره وکړو که نه منې ګوره زه له چې پښې یم تا زما چمپلان به پښه کړې دي وروره تا کېږو ښه چمپلان در کنه چمپلان یا یا ار یو یا زما چې کوي ته څه وې دفت کړې دي ما یې بل چمپل وروښو بل بل دا چمپلان پیدا کړه انا بچم پر روکس دا نه په مله کې راځي و خدای دې راځي مله دې دغه مخلصونه او داس ازاکي دغه خو بجنې کړي سخت وخت چې پر ناره کې اوف پاسې دې ګور نه خدا دا ازایم ګرځای نو مینه دا ګور ته وس مر په دغه مخه ته مر په دغه مخه ته بس از مر لو ولا دا کنه لو ولا دا کنه لو ولا مینه درته خیر والله خو ته سور دا شي کوي نو ساتنه وکي دا دغه بشه ست ځای ورته ګوري دا ګرځم له والا غلی ته دا کچرو ته ګوره دا ته ګوره
خوزه دا غدر تمام ما ونه شایسته زای خودی ډیر شایسته زای دی خو نو چې ته ساتنه نه کړې څنګه وکړې ولې نه کو دا مخ په ساتنه ولې کړم مخ په کچره سپدانور کچره سپ خوزه دا غدر تمام ما ونه شایسته زای خودی ډیر شایسته زای دی خو نو چې ته ساتنه نه کړې څنګه وکړې ولې نه کو دا مخ په ساتنه ولې کړم مخ په کچره سپدانور کچره سپ خوزه دا غدر تمام ما ونه شایسته زای خودی ډیر شایسته زای دی خو نو چې ته ساتنه نه کړې څنګه وکړې ولې نه کو دا مخ په ساتنه ولې کړم مخ په کچره سپدانور کچره سپ خوزه دا غدر تمام ما ونه شایسته زای خودی ډیر شایسته زای دی خو نو چې ته ساتنه نه کړې څنګه
ډېر ښایسته پیغام ورته لرم چې دی راځي اول خو په میله بیا چې په میله راځي سړی دغه کیوځای یو کچره یو شی غورځي بجدی سره ټوله کې سمدی وغورځي چې دغه کلیواله ته دغه پسو وو دغه حیوانانو ته دغه هندوانې پوستکي هم کار وکړي او دا دمځکه په چټل نه ستر ټوکر مو سم ځک ټوکر ار روزه ټوکر د غون غون کچرا پرته یو دا کچرا به چې دې استکه ار مېره وال ته زړه پیغام لرم دا زاج دې دا زاج شه هو دا زاج دې دا رقم دې کله زمر سس خو د کور خونه دا رقم دې کور خونه نو غوام په دوغه لیر وطن سر تر روان یو دلته به دا چټلې وکه وې دا کار کوي دا خر غزله دار نه کوي ونه نه کوي دا ګره جو وزمو وطن را دا چې یالته چې مشت د کندار سره وتلو وروره دا سفر سپارښتنه کې مثلا مشت سن وویل وای تاسو د کندار نمائندګي کوي یا د بل ولایت نمائندګي کوي سر د خلاص انجه د خپل وطن نمائندګي کوي هله د چاپریال پاک وساتي دا رقم چاته وا د کوم یو سر خلاصه د کوم یو سر خلاصه چې ورته وای بار وای وای تعالی د خیره کوم وته وای یو ندی ندباجی نشلجی نسلجی نزرجی کوم وته وای تر از دا ځان د کچرو د کوغلان ځان د کچرو د شش شش چې مونږ نه دی شش شش درخ سي دی درخ سي بغل ته دغه کچرو ورته وای او شخیر به غواړو بس الله دې دا درته کې نسبلا جان پر ډبر تر تک شه نه دا نسبلا جان ها مې کوخه واخ هیڅ کوتا ای چې په شسته منظره ده نسبلا جان به د خیر سره غد چا پر چم یو شش کلی او شسته زمزمه وکي کوم زمزمه که نو مړو سر په خیر السلام علیکم ګورو ستړي مسی اختاجی وک شختر مدر دا مال په خیر کړی به موږ د خیر نورستان دی دا دی نورستان ته د خیر را ورسېږي به خښه سي منظره یې دا کوم مریض دی داسمه و دا لسم نه ګرځیدل وسر کښنه سولا جغښت خو راويستنه ګرځید خو راښنه ولو نو شوای نو مش خو اختر تر غلی خو د خونی راغلی ورور یو شایسته زمزمه به خیر سره ورته وکي سامه ده هغه پرجان څنګه دا غزل ورته وای د مې حواله و خاص د مسافر ته ټالی ک تکښنه ده و پر غاړ و ور تکښنه و علیکم السلام جان دا ته بیا شهر علی بچا راغلم بیا راغلم ستا در مزار په جړا راغلم بیا راغلم ستادر مزار په جړا راغلم بیا راغلم تاته بیا شهر علی بچا راغلم بیا راغلم ستادر مزار په جړا راغلم بیا راغلم څو بوچره لواز دړکی دړکی و څو بوچ راخو ګردش پم بندر کړی نو چیرته بوګرش پم چیرې بندر وکی تاوس غزلې جو وایې په خوب کې یو وایې یا د لینا ستاسو ته چورجان څه څه نو هر شه ستادر غزا او شجاعت سم قربان په زلف کار جي قتل ول کافران ستادر غزا او شجاعت سم قربان په زلف کار جي قتل ول کافران ورا سخی اسد لا راغلم بیا راغلم ستادر مزار په جړا راغلم بیا راغلم د مینی یار د زړه قرار په مینا می نرا بسی وای ری بار
هغه دلدار په مینه مینه را بسي. بیا دغه جمله ووایه. د مینې یار د زړه کرار په مینه مینه را بسي. وایي ریبار هغه نیګار په مینه مینه را بسي. سلرم یار د نبی عربي په هر میدان کې نوم و د زمري. سلرم یار د نبی عربي په هر میدان کې نوم و د زمري. د جوی سال په تمنا راغلم بیا راغلم صادر مزار په جڑا راغلم بیا راغلم. تا ته بیا شعر علی بچا راغلم بیا راغلم صادر مزار په جڑا راغلم بیا راغلم. سلخ بچا را ننګوم همیش د د پر در باندې جاړم همیش. سخی بچا را ننګوم همیش د د پر در باندې جاړم همیش. زملنګ یار لاس په دعا راغلم بیا راغلم صادر مزار په جڑا راغلم بیا راغلم. سچ د زړه په کور کې ځای راکې دننه جانان یو جهان مننه جانان. سچ د زړه په کور کې ځای راکې دننه جانان یو جهان مننه جانان. ستور سترګې بدر مرګ یادوم جانان نجی هیروم جانان. ستور سترګې بدر مرګ یادوم جانان نجی هیروم جانان. سترګې قرار کرا پورته وای وای وای. سترګې قرار کرا پورته کجی یو دم کړل را پورته مړ بسم جانان نجی هیروم جانان. تا تور سترګې بدر مرګ یادوم جانان نجی هیروم جانان. ور کی ځای راکې دننه جانان یو جهان مننه جانان یو جهان مننه جانان. وشکې می پریږده چې بهیږي وای وای وای. وشکې می پریږده چې بهیږي وګریوان ته می شواس وسلابونه جانان یو جهان مننه جانان. تچې د زړه په کور کې ځای راکې دننه جانان یو جهان مننه جانان یو جهان مننه جانان. چې دنده ګلو او ګلو ګډې نه ده وای وای وای. چې دنده ګلو او ګلو ګډې نه ده سبارا زم خامخا ګرانه ګلې مکوه. سبارا زم خامخا ګرانه ګلې مکوه. دستورګو تور غمازان جي اشاره مکوه. دستورګو تور غمازان جي اشاره مکوه. سبارا زم خامخا ګرانه ګلې مکوه. سبارا زم خامخا ګرانه ګلې مکوه. یو جدائی د بل هجران دی وای وای وای. یو جدائی د بل هجران دی خوار بورای په وزر روی شوی نه جانان یو جهان مننه جانان. تا چې د زړه په کور کې ځای راکې دننه جانان یو جهان مننه جانان. ستا تورې سترګې بدر مرګ یادوم جانان نجی هیروم جانان نجی هیروم جانان.
رسول الله فباغ رغت سو واي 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 رسول الله فباغ رغت سو لا شرمیږ مخ په پان پټ وینا جانان یو جهان منن جانان تلا شرمیږ مخ په پان پټ وینا جانان یو جهان رمم جانان تچ دزړه کو کی زایرا کی دنن جانان یو جهان منن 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 مین پال یو جهان منن مین پال یو جهان منن مین پال یو جهان منن مین والو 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 دا بیاش خوام کی گورجان دا مو ټوګ نګه سره شیر خلاصي ور وګورو نصیب لا جان او چی شایستا زمزما وکړې کوټ لا جان تور جان څنګه نس ور دی وکړه او دا دل کول اصل کې ما یک چې کوم دی ها ما یک مداغه دی بس دا د یابر د کیز نه مداغه دی و انا ملګرو دا دی یو ګړې مو ساتر ته تیټی زله خیر سره څه کوو تاسو راسي دغه د نن ورځې د پروګرام اخیری انانسه ته درکمه خبره منو د خیر سره مشکالی چینج کو بیا منو د خیر سره نوري برخه درته سکلو نشر کو ریکارد کلو جوړی وکړو هلا هلا ترجان دا چی چی ترجان سامان الله ته هلا درل درل اشه دا مې تکا به بده خواته تللې ده دا څنګه کار وز دا خېژو و دا ارکان خېژو دا ارکان خېژو غره سر ته خېژم او غره سر ته خېژه او غره سر ته نه غوبچې روانه تور جان اشه باندې ش هغه چنا وینې کنه او دې چنا سر ته خېژم د خیره کج بندو سید دې د خیره سره بس نو راغله اندغه د پاره چې زه پښې تل نه کوم ما ډېر مصرف زه وي زه به وره غلې به وره په نیمه کې ټلیفون تاوان سو بل شي تا ګرد مصرفونه ډېر سي دا مصرفونه ګرد را ګرځوم دا مصرفونه ګرد را ګرځوم او سر ته خېژم او نن به مرته خبرې کوو په دا برک زه پروفټار کې بروان دا تاسو راځي زه په دې نن ورځ د پروګرام اخیری انانس ورکوم شه انور به مخته ګور ګرد به په پلا په دې باندې نه ګور په اسولې شادي دا شایسته زایا ته یارانو منتظر سی او بر جغت کی بر جغت کی دا په پلا ګرد په ګور بر دا بل اخلاص نورستان یا چې و ادو ته کلیا خواته دي و ته کلیا خواته مسته و ته کلیا خواته دي و ته کلیا خواته دي بل زو د خیر سره مرداغه وسو شو کیجو منوال ته و امدا شو کیجو وشو کیجو لانجه لانجه وشو سو بر مختبه خبرې کو مختبه زینو وینو د خیر کج بندو راضی له خیر راضی له خیر راضی راضی ان شاء الله تعالی له خیر سر راضی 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 انو ملګرو دا سې کیسې او ماملې چې د خیر سره سفر مو پیل کی هغه د چاپر چم باندې د جلال آباد څخه او پاتسو راغلو په نورستان ته راغلو شپه مو وکړه نیمه شپه مو وکړه مثلا سار منځ مو کوي بعد هغه چې مرو وخت بیا بي دسو بیا چې کله مثلا راښین است بیا داسې وګرځیدم سر اخلاص د منتقام یو لښ په تاس باندې ولدل دا غره ورسترالو دیم د خوب سره ویش کړل بیا دل تراله یو ټوکی ټکالی وزمزما او مجلس مو سره وکي نو د نن ورځې د نورستان ولاک یا فلم یا ویډیو یا پروګرام لومړنی فارچې وو مثلا د نورستان هغه هم دومره وو هغه څو اختریز میله د سر د خلاصو هغه د چپر چم د پنځمه برخه د ګرسره کې د اختریز میله پنځمه او شپږمه برخه د ویخه نو هله د چیرشه خوان مرسته خاکسته ویښه مو ساعت یې سوې وي د خیره نو په بل
بل برخه کې نوري نوري برخه ستاسو د نورستان هغه به نور شایسته شایسته او معلوماتي ځایونه د خیره هلته هم خوند وي او هلته به هم پند وي او هلته به هم د طبیعت ښکلا څخه څه کولیدنه کو نو په الحال بس که د نن ورځې پروګرام کې څه څه ویل سی وي زیاته بخښنه غواړو ځکه چې اختر دی هغه د چا پر چم باندې او پاته سو موږ په کمپینګ یا هغه څورته وایي په میله باندې تفریح باندې راوتلي یو نو یو بل به نه سره خوا به دي کو یو بل ته به دوایو کو تاسو مسافر یاست هغه د چا پر چم موږ هم اوس مسافر وسواس نو د یو بل زړه به ساتو یو بل به تشویقو یو بل به سپورټوو په یو بل بس په بادو راد نه وایو په در نه خورې زه هم هغه دویل بهش ځای ته ځم کوم چې مثلا قبر دی هغه دنیا ده تاسو هم مثلا ځئ نو دا که مثلا زه په تاسو پسې بادو راد وایم تاسو په ما پسې بادو راد وایست او حتی په څه نه تاسو خبر یاست نه زه خبر یم نه که بهتان تومت مثلا تلو د ځینې ځینو ته وایم نو هغه دې خپل ځانونه پوه کړي دویلوېشتې قبر ته هر څوک ځي هر څوک ځي د الله پاک جل جلاله حساب کتاب ورسره کېږي نو دا بیا چې د الله په حضور کې سر دې خلاصو تا پر ما تومت تړلي یا تا مثلا په ما پسې خبرې کړي یا دې زه په دې سفر کې غمجن کړی یم خوا به دې کړی یم چې مثلا زه ستاسو لپاره دومره زحمت کارم د ښایسته ځایونه په تاسو باندې وینم هم خپل ساعت تېروم هم ستاسو ساعت در باندې تېروم ستاسو ساعت مثلا په دې ځایو باندې تېروم دا چې د الله په حضور کې سر دې خلاصو تا زه د دې ګرمانه یسم چې ووروره هغه وخت دې په یاد زه تا زیر کړی وم راسه وسې حالات حساب ورکړه نو دا مې در دې درته وویل چې سفر دی مه مې خواشینۍ کوئ مما مه ملګري سر دې خلاصو سپورټ په دغسې ځای کې مهم دی تشویق او سپورټ مهم دی نو که دا یوه تاسې کوئ دوې موږ کوو دغه سه په بارت څه جوړي سر دې خلاصو او که تاسې هر څونه مثلا بد ووایست انتقاد وکړئ تومت وتړئ هر څه چې وکړئ سر دې خلاصو ما به زهیر کړي زما زړه ته به تاوان راورسوي د ملګرو زړه ته به تاوان ورورسوي سر دې خلاصو زهیر به کوي پناه که خو نو بیا هغه رب ذلجلال مو مثلا ویني هلته هېڅ څوک ولاکه ولاړ شي مر په میله نه پوهېږي بربنهکې ناکه په ناکه ناکه په ناکه هېڅ مو هم نه دي کړي ناکه ما دا خبره دا میله پر موږ نه ده پېرزوه نه ده پېرزوه که دا میله پر موږ پېرزوه وای دا خبرې ده نه کولې اوس دا خبرې به د دې کې د دې په کور کې ناسې د یا دا یا د یا دا خو هېڅ پک نه سه خو دواړه یو دي نه دي بیا هم زموږ ژور یاست زموږ خور یاست موږ د قدر لرو عزت یې لرو سر دې خلاصو مګر دا په درد نه خوري هر څوک که داخل هیواد کې یاست یا د هیواد څخه بهر یاست مقصد زما ستاسو څه شي پکار دی تشویق او سپورټ نور پروګرامونه جوړېده او پاته سو سپانسرېده او پاته سو ویلاګ هغه ټوکې ټکالې د ځای ښودل دا ټوله مثلا ما ته را پرېږدي چې هغه زه څنګه ترتیب باندې جوړوم تاسو ته څنګه یې درکوم مګر لطفاً په شخصیاتو د چا ګوتې مه وایي او پاته سو د چا په شخصي کارو د چا مثلا په دې کې لاسوهنه مه کوئ ځکه زه خو یو هغه د چا پر چم یو عادي د الله پاک جل جلاله هغه څه ورته وایي یو بنده یمه مثلا بنده معنا څه شي مانده زه مانده یمه په اوس ولي پر الله مو سپارئ پر الله مو سپارو هر ځای چې یاست خوشحاله آباد او سرلوړي اوسئ د نورستان هغه څه ورته وایي د میلې دا لومړۍ برخه ده هغه زه خو پنځم شپږمه برخه ده د اخترز میلې چې موږ راغلي یو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مینه فال شو لایک کمنټ او سبسکرایب کړئ زما ورونو او زما خویندو حبیبي کم ټو نورستان